نصیب تقدیر ته ګناه نشته، نصیب تقدیر ته ګناه نشته، بخشي کوټه شي باچاهان، ټکرې خوري د لویې لارې مسافره په دیدن، موړ شوې که مخ بیا در واړوم، نری نری باران ورېږي، د مسافر لالې مې ډېر ارمان راځي، ای ناچارۍ بلا دې واخلم، ای ناچارۍ بلا دې واخلم، سړی بستړی وي د بل زله به ساتي نه، یاره بې ملکه مسافر یم، د چا دیوال ته به مې سا ختلی وي، د مسافرو څه اخترې ماښام پردي دیوال ته مخکې وجاړي، زما د زړه ناکاره رنځه، نه دې دارو شته او نه دې حال ویلی شم، د غریبۍ د لاسه کېږي، د غریبۍ د لاسه کېږي، ګنې پردي وطن کې شپه څوک نه کوي نه، خوله مې خندا ته نه جوړېږي، دا کله کله د ناکام او خندم، خبر مې واخله مسافر یم، د غم اوبه مې تر مرۍ راغلي دینه، مورې چې مانه خپه نه شې، یم مسافر، ما دې ونه کړه خدمتونه، څه مو د پاس کلي ته لاړم، بچي زما نه تښتېده، ویر یې کاونه، ما ویل پلار دې یم بچیه، ما ویل پلار دې یم بچیه، هغه ویل ته پردی سړی یې دروغجنه، هلته مې زړه څلور ټوټې شه، هلته مې زړه څلور ټوټې شه، چې مې بچي د لاروي ګمان کاونه، وارخطایی را باندې راله، وارخطایی را باندې راله، د یار په سڼو کې مې سپین ولګېدنه، دا نه مې تن نه مې وطن شته، نه مې د قبر امید شته، چې خخ بشمه، یا مې د مخ برکت کم شه، یا مسافر یم، څوک مې نه کوي پوښتنه، هله به خلاص د غلامۍ شم، هله به خلاص د غلامۍ شم، چې په تابوت کې مې بابا درولېږي، نوم مې امیر د پور مې کلی، نوم مې امیر د پور مې کلی، د مشرانو خلکو ډېر قدر کوم، او د مشرانو خلکو ډېر قدر کومه.